यार आवाज ऐसे जाती शार क्या है? वाह वाह जी ऐसे ही वह खबर कम खपा के गमा कमू जिनके खराबी दी कना खुदा खल कम टिक न दी खुदू खल को पजुमतुनो के ना वरके पर मदरसो के ना वरके नूर خلق खल को تكتي तना वरके خلق تكتي خلق تكتي خلق تكتي خلق ما يا دوار سړي د ځان کو توس ټکی ته ځان ته ورته سومره غټ کونی بل اوزه درازي تمه تک در کیسه کې اوزه تا د کیسه کم خو چې تک کونی زکه زتا کیسه کم کونی کونی پیژنې ز زه کونی نه هم مو د کونی کونی پیژنې زما خبره ګوره پښتانه نه دي زته دیم دوه خزه بچي خور مور خاندان پرېخي صحیح ده په مسافرو کې په تکلیف کې د خپل مسافری خپل مزدوري کې خپل کور ته لګي چې زما کور زما خور زما مور زما خاندان په عزت وي پوهېږي ځکه په ځان تکلیفات تیری ځکه په ځان مشکلات تیری اخترونه بار بیماری قسم په د مرګ په حالات خپل مزدوري کوي ولې د خپل عزت دپاره دا د پښتنو نشان دی دا د غیرتي پښتون نشان دی د خپل عزت دپاره خپل کور کلی خپل نیازبین نیازبین بچی پریخي په دې پوهېږي خو چې زما خور مور په عزت دي ته په دې خبرو نه پوهېږې تب ته به په پښتو څه پوه شې خور مور مغه پاسه پنشمنت وکه پاسه خور مور ته غې بې غیرته بچیا پنشمنت وایا پهله پنشمنت دا کنه دیوار پر دا لاسونه سکا او کونه سولوا یو 50 واره ټیک تا دسی به سولې پنشمنت در کوم ته خو هغه نه کنه ته خو جنې نه کنه پنشمنت دوم پنشمنت دا چې مرغه جوړه شه دریم پنشمنت دا چې بوک شاو په کونه ټو خپل په دې زر سانګه باندې شه 50 د وس چپلې وخه پاس دا کار ستاره ګوره زشانه خبر خپل زمانه پنشمنت وکي ما ته په اوقات کې پنشمنت وایې په اوقات او دلته ولي غزا بڑوایم پنشمنٹ ہوا جو پنشمنٹ آتا ہوں کم گورا زشانہ ټول خبر سیټ تک پا اغه ته چې اوقات کې پنشمنٹ هوا ہے چې پنشمنٹ درته وکړه بوم بوم ته خوخ پیمو چته بل سو ورتا بیک گراوند ولا ته خوخ پیمو چته مخم تورې پودره مچ داسې کارو کو پورا پزان پودر واشه پسر منه پودر واشه پدې منه پودر واشه زه پدش مخ په درته پودر اچوم تاسو نه پوي کو واشه ګوره ته ما ته ته ما سره کیم څنګه دا ما خو هر پودر واچا وا پنشمنٹ دا مخ وي د وختانو نه وي په یوختو په یوختو بس دا مله کو بیا دا مله کو په یوختو باندې واچو په مخ ما جواب په مخ تعلیم خا مخ تور کیا مخ تور زمانه دو درو پنشمنت نه تخته دري خو زره په ګور حرامي کو بنا کې زشانه کتا ته پله تخته ما ته بیا ګیم لار اعظم بي خي دا زنه منم اور وای چې ز بڑوایم زما دې مخ د مخ باندې پاوډر لګون زما دې توبې ز بجنه کوته نه پس غلط پلت نه ما ټول زما مه اند خويندې دي دا غبستا خويندې داسې مټیز ده د ټولو عزت کاوه پوه شوې نه نه ډاکټر جینې عزت دار نه په هاشه لراځي هاشه لراځي لغه به سم مجبوري به صبر وکم ټول دا پوه شوې 1000 کسان یې یارانو پلیز سلام خان زنده باد اوکې دا ګوره مړه دې دې ساره خپل یو کا شریکا تو ساره ډبل ټاپ تیس کې ډبل ټاپ تیس کې ګوره زما خو آسان پنشمنټونه خلکو ته په مخ پودر او لګدا او که تاسو جنکو ته په خپل باندې وای چې پاسا بوګشا خپې او چته کدا او کدا خو انسانیت نشو کنه دا ول بریډ پرې دا خسته خسته دا کومه دې ګوره ستا په هغه کار نشته دې هغه زما ژوند دې دا پښتون زه تا ته سوې ما ته خلکو ته ما وایا سړی نه دا پښتون سړی وورا وورا ته خپل غلطه ته چې وورا زه غلطه مزه سم نه مزه ډېر په هاشم ډېر بیکار هم ډېر بل شان انسان هم پرېګ دا چې خپل لایف ته سوچ چې سکه کې ستا په دې کې سکه ستا د کور روټي راځي خزه کا کوس ورګي قسم کې ستا په دې کې سکه ته هر څړ د خپل ژوند د خپل مرزي د کې تا د تا باغې کې سکه ده پرېګ دا یار تبا غلی په کور کې خور نه نو بیا دې تاسو نشئ کولای زمون خور الحمدلله په عزت کې دي.